افغانستان کې سکال بیا هم تر ټولو ډیر کوکنار کرل شوی. د افغانستان د مشرانو جرګې یو شمېر غړي وایي د نشي توکو کار قاچاق او تولید کې ورځ په ورځ ډیروالی راځي. دې جرګې نن د نشي توکو پر وړاندې د مبارزې وزیر او نور اړوند چارواکي په کابل ولایتونو کې پر نشه د روغدو کسانو د وضعیت پاړه د جواب ویلو پر مخه وربللی وو. سناتورانو د افغان حکومت پر هغه پریکړې هم نیوکه وکړه چې له مخې به یې نیول شوي نشي توکي پر جواز لرونکو هیوادونو پلورل کیږي. اصلي بحث دا ده چې آیا د نشي توکو پر وړاندې د مبارزې څرنګوالی چې اوس افغان حکومت له نشي توکو سره مبارزه کوي څومره د قناعت وړ ده. د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم، زه اسماعیل شاکر یم او تاسو د نن خبرونه ګورئ. پنن کې د نشي توکو پر وړاندې د مبارزې پر څرنګوالی غږیږو چې پر موضوع برا سره دوه قدرمن میلمانه باسو کې سیاسي شنونکی حکمت الله کلیوال او د مشرانو جرګې غړی ګل محمد رسولي. ستړي مشه رسولي، څه بحث لتاسو څخه پیل کوم. نن تاسو د نشي توکو پر وړاندې د مبارزې وزیر او نور اړوند چارواکي وربللي وو، د غوي ځوابونه د نشي توکو پر وړاندې د مبارزې برخه کې تر کومه بریده سناتورانو د قناعت وړو. بسم الله الرحمن الرحیم، سلام عرض ادب خدمت شما و میهمان محترم و بینندگان عزیز. البته امروز ما نظر و پیشنهادات مجلس صنایع افغانستان، وزیر مبارزه با مواد مخدر و معین مبارزه با مواد مخدر وزیر صحت خواسته بودیم در مجلس صنایع، اما سناتور صاحب سوالات خود داشتن، مشکلات را که در کابل و در افغانستان موجود است لشان اونا گفتند را. اما که نظر به شکایاتی که نظر به مشکلاتی که واقعا مردم افغانستان داره در مقابل مواد مخدر، البته قناعت مجلس صنایع را حاصل نکرد جوابای وزیر مواد مخدر و معین مبارزه با مواد مخدر وزارت داخلم تشریف نورده بود. بله، مهم استون زیستی و وقت سو چی سناتوران اور باندې نه قانې کیږي او دغه مبارزه چې د نشته پر وړاندې روانه ده هغه مشکله کړي. اره زیاتر بس روی ازی بود که مواد مخدر که تقریبا از سالهای متواتر در افغانستان وجود که کاهش پیدا بکند تا هنوز افزایش پیدا کرده در تعداد اعتیاد به مواد مخدر ما و شما بیشتر از 1 میلیون نبوت حالا فعلا در به 3 میلیون انسان رسیده و همچنان تولید از قاچاق ازی که دمیقه که سالهای متواتر که خود ناتو جام جهانی و ایالات متحده آمریکا بیشتر از 7 میلیارد دلار به خاطر محو ازی در افغانستان کمک کرده، اما متاسفانه این کمک ها به جای که کارشان عملی میشد و جای از او به دهقان ما که برشان گندم میکاشتند و زعفران میکاشتند و همسال از پنبه میکاشتند، متاسفانه این حرکت ها یا بهر آگاهی دهقان ما البته آگاهی نرسیدن. بنابراین نشی تو پرند مبارزی وزیری د مرستو د کمیدلو مسله هم مطرح کوله چې اوس په هغه اندازه مرستي نکیږي په دې برخه کې. په ځانګړي توګه د نشی تو کو باندې د روغدو کسان درملنې برخه کې د مرستو د کمښت مسله مطرح کیږي. اوس سوال دلته دی چې په تیرو څو کلونو کې په دې برخه کې ډیره مرسته شوې دي، هغه ولې رنگ رانه وړ یا هغه مرستي ولې اغیزمنه تمامه نشوي چې اوس خپل چارواکي وایي مرستي کمی شوې دي، نو ځکه مبارزه هم په هغه ډول چې خی پر مخ نه ځي. مشکلات اونده دایي بود که و در اینجا که زیادتر همین صحبت های وزیر صاحب امیر نشان میداد که در اینجا که مافیای بزرگ در اینجا داخل است و تا که افغانستان به تنهای خود نمیتونه که مواد مخدر از ایده کاهش بده تا این که کشورهای منطقه سازمان ملل ناتو بر افغانستان همکار نباشه، بر قاچاق افغانستان همکار نباشه و مافیایی که خارج از مرزی افغانستان در اینجا دخیل هستند تا بر از اونا مداخله صورت نگیره، افغانستان تنها توانایی ازیره نداره. یعنی فکر کنید دا معنی لري چې ناتو امریکا او بهرنی یا نړیواله ټولنه په افغانستان کې د نشي توکو په کنټرول کې مرسته نکوي؟ یعنی لازم نشو میته که ببینئ شما در ولایت های جنوبی ما بیشتر از 50% تولید یا قاچاق مواد مخدر از ولایت های جنوبی افغانستان است. حال فعلا هم حتی مخالفین افغانستان هم از این مواد مخدر را چی میکنن یا شاو ایباتا میشن و عایدات خود از این جا دارن. بنابراین که فعلا هم در افغانستان نقاطی است که اونجا حکومت افغانستان حاکمیت خود نداره، قانون افغانستان اونجا تطبیق نمیشه، بنابراین کشت و کوکنار در اونجا روز به روز افزایش پیدا میکنه. تاسو به فکر کوچی امریکا و ناتو
افغانستان کې د نشه توکو په کنټرول کې مرسته نه کوي یا په لوی لاس نه غواړي چې په افغانستان کې نشه توکي کنټرول شي؟ ای به مو شما وځي معلومه است که یا اقدر کوم بیشتر از هزارها تن در افغانستان کشت میشه و قاچاق میشه و از افغانستان بیرون میره، بنا تا که مافیا های خارجی در این دست نداشته باشه و این را خودشان عملا به کشورهای منطقه و فراتر از منطقه انتقال نتن و این مصرف از داخل افغانستان ناممکن است. بنا همین است که جوانای ما و شما را همین روح آوردن به همین جوانای ما و شما را خانمانسوز ساختن که در افغانستان که همین تروریسم که چقدر به مردم افغانستان تروریستا ضرر میرسانه و مواد مخدر از کده بدتر شده به جوانان ما. خب در پیدا که چی خواه اغم رزدی چه پدی برخی که پتی روش پاروس یا ولو سکلونی که لگول شویدی نو اغم رزدی چرت لاره؟ چه نشه تو که کم نشول او درست پا رزی مونگ در دیری دو خبر ورد؟ بنان اینجا چند مثال را امروز و وزیر صاحب خود وزیر صاحب مواد مبارزه با مواد مخدر و سناتور صاحب داشتن که حاجت که ما مثلا فعلا در اکثر ولایات ما شبخانه های معتادین اونجا هسته، بنابراین که این که هنوز که تداوی شوه و تعداد معتادین ما کاهش پیدا کنه و متاسفانه از یک طرف که مثلا 45 روز این معتاد تداوی میشه، بعد از 45 روز پس برای از اشتغال شغل نیست، بیکاری است. پس اینا خب وقت که بیکار موندن جوانا، وقت که دیگه مصروفیت برشان نبود، پس به مواد مخدر رو میارن. از این خاطر هم زیادتر دلش همین بود که تداوی شبخانه ما برای از معتادین نتیجه نمیده و روز به روز هم در ولایت افغانستان افزایش پیدا میکنه. کمکونه پاره تسونه ویل اگه کمکونه چی پدی برخه که شویدی اگه پیسی چی پدی برخه که لگول شویدی اگه پیسی چرت لاره چی مونگ هر اورز یا هر کال د نشیتو کو د ډیریدو خبره کو په د نشیتو کو د کرو د قاچاق د ډیریدو د نشیتو کو د رود کسانو د ډیریدو خبره کو بنا سلامي هم به شوت یکه امي کې مو میګم شفافیت یا شفافیت به تمام ارګانای امنیتی ما یا ارګانای سکتورای خصوصی ما که شفاف نیست و کلګی نمی یا که وزیر مواد مخدر یا معین وزارت داخله با مبارزه مواد مخدر یا وزارت صحت اینو در کل که چیزی که قابل ملاحظه باشه، چیزی که صرف برای شبخانه های معتادین و برای تداوی از اینا و برای کاهش دادن از اینا و برای زراعت پیشایی که داخل ما شماست برای از اونا حمایت شوه و برای از اونا اینمی که چیزی که از جام جهانی و از کشورهای دیگه کمک بشه به خاطر مبارزه با مواد مخدر، اونا برای از اونا شفاف نیست، برای از اونا نمیرسه و اونا مجبور میمونن تا که نفقه زندگی خود برآورده بسازن بنان از مواد مخدر یا تریاک یا کوکنار استفاده چی میکنن به زمینایشان میکارن و از او سود میبرن و از او نفقه خود تامین میکنن. افغانستان که هر کال د نشیتوکو د خیر قاچاق د ډیریدو خبره کیږي او د نشیتوکو پروګ د کسانو د ډیریدو مسله هم یادیږي، عوامل اساس له نظر رسدي. اولا سلام تاسو ته ټول لیدونکو ته درون ملمته. زه خپله د هغه ولایت یم چې د دنیا مارکیټ په هغه باندې چلیږي، د فراه ولایت ته او بل د هلمند ولایت ته چې په دې دوه ولایتو باندې جهانی مارکیټونه اوس روان دي. په فراه ولایت کې موږ هغه ولایت چې ډېر ځکه لرو د کښت لپاره او موږ نور کښتونه هم کوو، مګر زه چې تر کومه خبر یم هلته بزګران تهدیدیږي، بزګر رټل کیږي، بزګر تشویقیږي، بزګر پیسې بزګر ته معاش ورکول کیږي چې ته دا کار وکړه او دا کارونده باید وکړي. دا یو جهانی مافیا ده. نو اوس دا پیسې د کوم ځای راځي؟ په دنیا کې تر ټولو غټ مافیا وي د مواد مخدرو لس نفره چې دي، هغه ټوله په لس پورې کې اته نفره د امریکا دي. نو دا خو ټول ته معلومه ده. وخت چې لس امریکا خپل د خپل په مملکت کې دی، په کولمبیا کې د امریکا په کاري کې دی چې دی کولمبیا کې ډېر تریا کرل کېږي، د هغو د مخنیوي دپاره شی نشته، هغو ته قانوني لاره جوړه کړې ده،
کالیفورنیا کې هم تریا کرل کیږي، په مکسیکو کې هم تریا کرل کیږي، د دنیا ډیر تریا په امریکا په کاری کې کرل کیږي، تر دې چې د آسیا کې و کرل سي. مګر د آسیایي ممالک په داسې امریکا تر کنټرول لاندې نیولې دي، هغه ته یو ان او ملګری ملتونو اتحادیه جوړ کړی دی چې موږ خپل اسو کو په موږ باندې قانونونه وضع کړي، مګر خپل ځان ته بیا لارې جوړ کړي. د قانون تهدیدیږي او د قانون تشویقیږي او بل اخر د قانون ته ماش ورکول کیږي چې کار وکړي. بالکل وای امریکا ماش ورکوي. نو دا وګوره، دا یو نړیواله داسه د مافیا ده، او د دې نړیواله مافیا په رحس کې څو دني، خو هغه لس امریکایان دي په دې کې داسه خونسته، بل سړی خونسي کولای، ما او ته خونسي کولای په دې باندې. اوس دا اوس کې د یو کوکنارو د کښت لپاره چې تاسو کوم الکول اخیستل کیږي، ځکه چې هغه یو مرض پیدا کړی دی د ګرمۍ د لاسه، یو مرض هغه الکول که هر څوک په کښتو باندې ووي، دوی هغه خپل دغه الکول د هغه تیزابو پیسې نشي پیدا کولای، مګر هغه تیزاب اوس په ولایت کې وړیا ویشل کیږي په بزګرانو باندې، په چې باید دا باید وکړل شي. یو داسه او هغه بزګران چې د زعفران کری، هغه ته هم تعدیدات جوړیږي چې نه باید زعفران وکړل شي، هغه ته یو ډول په یو ډول باندې مگر نن په 2018 کال کې معمار چې راوتلی دی، په هغه کې 300 هکتار نه زیات مخدر توکي په کروندې سره په افغانستان کې کراسو د مخدراتو په ضد باندې وزارت جوړ دی. دغه وزارت د 2008 کال څخه بیا تر 2013 کال پورې، تاسو دغه معلومات وکړي، دغه وزارت خپل بودیجه د 14 څخه تر 28 سلنه دی مصرف کړي په هر کال کې، او هغه چې کړي هغه فقط د خپل د کارمندانو معاشونه دي، یو فرمایشي پروژې دي چې هلته ویلې ټاکل شوي دي پر خلکو باندې، هیڅ خلکو ته نه یو همکاري شوي ده. په همدغه شي مشابه ډول یو وزارت موږ د زراعت وزارت لرو، نه پوهیږو چې د مخدره توکو په ضد باندې د دې وزارت کار څه شی دی، د وزارت د زراعت وزارت په کار څه شی دی. بیا همدغسې یو بله اداره لرو د مخدره توکو په ضد باندې چې د کورنۍ چارو وزارت تر کنټرول لاندې مهمیت دی. نو نه پوهیږو چې داسې موازي ادارې جوړې دي فقط پیسو ته لار جوړول د فساد. نوې خبره د نشه توکو د کنټرول برخه کې چې لس ورځې وړاندې مطرح شوه، هغه دا ده چې افغان حکومت غواړي نشه یي توکي چې اوس کوم نشه یي توکي له قاچاقبرانو څخه نیول کیږي، هغه په ځای دی چې اوس وزول شي، هغه پلورل کیږي د یو جواز په اساس باندې. په اصل کې چې نن د نشه یي توکو د مبارزې وزیر دا خبره وکړه چې اساسي قانون اجازه دا نه ورکوي چې موږ نشه یي توکي وپلورو. دغه طرحه یا دغه پریکړه څه ډول ګوري؟ ګوره ما د ویاند خبرې محیط صاحب خبرې ما واورېدلې، هغه ویل چې موږ داسې یو طرحه لرو چې د هند مملکت د یو کمپنی سره چې هغه دوا جوړوي، چې دوی جهاني سرټیفیکیټ د مخدره توکو د استعمال لري، نو د هغه کمپنی سره موږ پروتوکول لرو چې په هر کال کې تر 300 تر 1500 ټنو پورې دلته موږ په هر کال کې موږ هغه کمپنی باندې وپلورو. ښه، وخت چې زما د بزګر څخه ته نه اخلي او ما بزګر ته اخلي چې بزګر باندې وکړله، تر کرولو خو ته شی نه وای، تر اصل اخیستلو ته شی نه وای، ورسته چې وکړله جوړ سو بازار تیر راوړو چې هرځه کې ته هغه بزګر اخلي شل کال کې دم ورکوي، او تریا کې اخلي او سودانی چې دلته چې کلونه د دولت بودیجه هم هغه خلګو خوړل، زما بزګر ته اخلي په زندان کې چې د خپل د کلونه اصلي هم ته اخلي په هند باندې خرڅوي، او هغه پیسې هم نه وزارت مالیه ته کوم صحیح حساب زیونه ده. سو ولې داسې کوي؟ دغه مسله ولې فکر کوي چې دا لکه نن چې سناترانو دا مسله مطرح کړه چې ښایي یو ډول تشویق وي خلک وهڅول شي د نشه یي توکو کار، وایم وخت چې امریکا خپل ځان ته یو قانوني لارې جوړي، ولې په ما باندې دا بندیز دی؟ ولسمشر خپل په کمپاینز د ټاکنو په کمپاینو کې ویل چې زه د مخدره توکو کې قانوني کوم د تجارتي، دا په نړیوال بازارو کې په ډیر ایوادو کې د تجارت قانوني دی، ولې پر ما باندې غیر قانوني دی؟ خو په مزما د وجود لپاره دا غیر قانوني کړی چې زه به یو نفر به بل نفر وژ
شم تر څو چې دا سیستم د کار کې تجارت قانوني نسی په افغانستان کې موږ آرامي نسته د قانون کولو پر وړاندې ملانجی ډیری دی خو دا باید یو خپل اساسي قانون دی اساسي قانون اساسي قانون چا جوړ کړی دی اساسي قانون وایم د دې سو قانون د سیو ماده نه ده چې د اسلام سره پټکر کې وسی د دې ماده نه ده چې مثلا د قومونو په منځ کې تفریقه رامنځته کړي د تجارتي قانون کې چیرې دا قانون من شي په افغانستان کې د نشیتو کو غیر قانوني استعمال راکمیږي نو دا نن چې پر تاسو باندې جنگ روان دي د جنگ د کوم ځای ته ویلګر خو دا مواد مخدر تو کې یان تاسو 50 سلنه جګړه چې د مخدر تو کې یان چې 50 سلنه د جګړه ته یو د قانون اساسي په یو ماده باندې ته غواړي چې دا کم کی او ته دا یو ماده نسی علاوه لري چې وخت او تخپل د مخدر تو کې خپل په یواد کې کنټرولوي خپل اولادونه په باندې نشه یې کوي نو ولې نه پرېږدي چې بهر ته بلش کې سمد ادویزه نه جوړ سي مننه به امر کړم تاسو سره رسول صاحب د نشي توکو یا د مخدراتو تریاکو د کار د قانون من کولو موضوع چې یو ډول لنجمنه موضوع هم د افغانستان د اساسي قانون پښتون کې نن دغه مسله په پارلمان کې په مشرانو جرګه کې هم مطرح شوه د سناتورانو برداشت څه دی له دې مسلې څخه امروز ما این موضوع مطرح شد اما از وزیر صاحب جواب همین سوال همین شد که و اونا گفتن که یک تر است یک تر ما بر چی دادیم پیشنهاد کردیم و این تر یک شرکت های باز سازمان ملل است باز قانون های سازمان ملل است اگر او این تر ما مورد قبول از اونا شد باز ما میتونیم که همین موادی که مواد مخدر که از دست قاچاقبرا مافیا به دست آمده باز اینا میتونن که با شرکت های که خارج از افغانستان صادر بکنن اما چی را اما مواد مخدر گیر شده اما اصل هدف در اینجا چیست که در افغانستان خودش به یک قانون شود و این قانون خوب مردم ما را پس ایرا وانه میکنه که ایرا مخالفش بود کلاگ سناتور صاحب به جواب منفی دادن که نمی بود که یک ایرا وقت پس ایرا ما رسمی بساز میره قانون بسازیم پس بنان مردم در اینجا تشویق میشه و خلاف قانون است و نمیتونه که بنان ما دیگه مواد مخدر کاهش بدیم یو مسئله دا مطرح شوه په دغه مسله کې چې مشخصه کمپنۍ دی نړیواله کمپنۍ دی او هغه خپل جواز ورکوي په غي جواز کې د وزیر د خلی خبر داده چې ترڅلو روزروټونو پورې اجازه ورکول کیږي ولی په افغانستان کې ترڅلو روزر میټریک ټون ډیر نشي تو کې نیول کیږي چې بیا د غوی د پلور اجازه هم نه لري ان نشي تو کې ډیر نیول کیږي ولی د پلور اجازه یې لکه دا هدف دا دی چې فکر کوي چې حکومت کول شي په دغه ډول طرح سره په دغه ډول پریکړو سره په افغانستان کې نشي تو کې کنټرول کی نی امی اینه به بازم امر تکرار میوم که این خلاف معتقدات مردم افغانستان است و یک کشت کوکنار از رسمی قانونی باشه و این شورای ملی افغانستان مشران جرگه این قبول نداره و در ضمنش که همین چیزی که اینا گفته شده بود اینمیست که مواد مخدر که از مافیا به دست آمده اینا را فقط به شرکت های مربوطش میده بله او بل د نشیتو کو په قاچاق کې د خپل د چارواکو لاس لرل یا په خپل د پولیسو لاس لرلو مسله هم مطرح شوې ده څومره قناعت ورده د هغه جواب چې خپل د امنیت قومندان له خوا ورکړ شو چې دې کې شک نشته چې پولیس د نشیتو کو په قاچاق کې لاس لري ولی مونږ کوشش کوو چې اصلاحی کو البته بله ما از همین خاطر هم گفتیم که در ولایت هایی که خوش طرف شمال بگویم خوش طرف جنوب بگویم که همی کشت کوکنار یا قاچاق مواد مخدر که افزایش پیدا کرد یکانه دلیلش همیست که همی قماندان های امو ولایت ها والی هایش و وزیر هایش با مافیا دست داره وقت اینا خودشان اولا مواد مخدر قاچاق میکنه و انتقال میتن از این ولایت به ولایت دیگه از اون ولایت باز اونجا فابریکای خود داره دیگه خود داره در اونجا ایرا و امایه تره باز دخار صادر میکنه دقل اصل لرل استاسول نظر پا کم اصد حکی دیش دغه لاس لرل چې خپل پولیس یا چارواکي هغه سره لاس لري په دې قاچاق کې په کوم صد هدي مثلا هدف مداد د قماندان د والی د ولسوال په کوم صد اینا که پیشان که مثلا در مولاتا که دسکر میشه مواد مخدر که پس اینا خوشون اونا در قانون ذاتی افسران خوشان مرجعشان است قانونشان است که اونا به یک دیگر شاید به زون تاول بیتر زون به مرکز بیاره بنابراین به یک جا گدام شوه از اون طریق بیتر در شرکت مربوطه حالا رو لپاره اگر زمرسلی سبت است بیام کلیوال سب په افغانستان کې د نشیتو کو په قاچاق کې په لوړه کچه د لاس لرلو موضوع مطرح ده تاسو دا مسله سره ګوره چې دا لاس لرل په کومه کچه دي ګورې زه زه هغه داسې کوم چې موږ په ولایت هغه څلور لارې جوړه ده د دنیا چې په باندې اسکیږي
په فراه ولایت کې هغه اوبلر قاچاقبران چې په ټنهاو باندې تجارت کوي هغه تر اوسه پورې هم که تاسو په دغه بسته ولس کلنه د موقت څخه تر اوسه پورې تاسو یو داسې کس په مواد مخدرو تورن کس پیدا کړو چې دی په 15 ټنه 16 ټنه انتقالات باندې ګیر شوی اوسي او دی په زندان کې اوسي که داسې کس تاسو پیدا کړو پر ما باندې د جرمي حق لري تاسو هغه کسان تاسو بلاش زندانونو ډاک دي چې په 1 کیلو ګیر شوی دی په 0.5 کیلو ګیر شوی په 2 کیلو ګیر شوی تر 10 کیلو ګیر شوی هغه څوک چې په ټنونو هغه چې په ټنونو اچھا کوي هغه نه ګیر هغه نسته ورور بلکه یو نه په باندې خو زه خپل یم وایم یو نفر هم چې په ټون باندې ګیر شوی نه دی ګیر شوی دی او د وخت په بلړه کې چې باندې تریاکو تجارت کیږي او په غریب باندې قانون تطبیق کیږي خو دا خو یو ناورین دی او دا خو د خلکو فاصله د دولت څخه او د څه چي دی دا د کلیوال چې دا هغه څه دي چې خپله چارواکي هم مني یوه موضوع چې ډیره مهمه موضوع ده خلک دلته ورباندې باس وکړو تاسو د یو ځوان په حیث کراته وایي اوس خو په نشه تقریبا تر 3.5 میلیونه ډیر کسان لري د دې درملنې لپاره په افغان حکومت کې څومره اراده وینې چې دا بالاخره اوس اړتیا ده چې درملنه یې موشي زه دا یو خبر بلته هغه ته پوره کوم چې هغه مواد مخدر چې په مرزونه کې نیول کېږي زما خپل ورور یو کمانډان و چې هغه 300 کیلو تریاکي د فراه په مرز باندې ونیول کله چې هغه مکتوب سو قانون سو داسه سو هغه د 300 کیلو څخه د 12 کیلو کې د 40 کیلو یو وسوځواله ان دوی خپل هم یو د بر سره وباشل خدا داسه بل خبره دا ده چې خبره دا ده چې د خلک نشي کیږي ولی موږي هغه داسه خبر نه ده چې تی ولې تداوی کوي خو تی دغه داسه په لاره پیدا کوي چې دا خلک ول نشي کېږي وظیفه نسته ظلم په حکومت کې روان دی ټول بې سوادان پر بلډ رتبه چوکیانو باندې ناست دي حکومت پلان نه لري هر وزارت چې ته وګوري په هر کال کې دي تر 50 سلنه بودیجه نه مصرفوي هیڅ پلان وجود نه لري چې لس کلن پلان وسی 15 کلن وسی 60 کلن وسی هیڅ پلان پر ټول دولت کې نسته دا د فیسبوک او داسې خبره بیل خبره دي مګر پلان په هیڅ اراده نسته تر څو چې وظیفي معلوم نه سي دغه ځوانان خو دا کسان په نشه اخته شوي دي بالکل درسته ده چې هغه عوامل چې تاسو وایي بیکاری ده فقر ده جګړه ده په دې اساس باندې د خلک په نشو باندې اخته شوي دي اوس خو د حکومت مسولیت خلاص نشه بل اخر مسولیت نور هم درون شي چې اوس خو به درملنه مو کی زمان دولت پر دې باندې دومره سرمایه‌ګذاري ونه کړي چې دغه مخنیوي دي چې دا نور دي ورته بلان شي بل دا 15 ورځې چې په شفخانه کې هچې 15 ورځې کې هیڅ هم نشته سبا چې راوته بیا برته زی بیا په مواد مخدر دي یعنی د درملنې د غسرنګوالي درست نه ده دا نه ته ته فقط یو د پیسو برکول دی او د غلط یو لار جوړول دي دا داسې نه دی د مواد مخدر کې یو څوک نه روک دشي پر هغه باندې دغه وینه باید تبدل شي په لن محل غواړي چې د دې لار څخه وګرځي دغه وینه باید ټوټل تبدل شي د روغتیا د حالت او که غواړي چې په وژ محل وسی باید هغه یو کال دوه کال تر د اسلاند کنټرول لاندې وسی دا څنګه چې په 15 ورځې کې سړی مننه کوي ولسه باز جنب باندې کو بل اخر د نشته کو د کنټرول لپاره څه کول پکار دی رسول صاحب تاسو له نظر شینن تاسو چارواکو معلومات هم درکړل بل اخر تاسو پیش نه اتو چې نشته کو په افغانستان کې څه ډول کنټرول دی لشي په ډرلند راتوي بنا نه امي بوت کولګي تقاضا سنات رسول وامي بوت ک امي قماندان امنیه کې اس وکه کسي کې مسولیت امیر داره در مقابل مبارزه با مواد مخدر وظیفه داره اینا باید جدی گرفته شوه و اینا هم کسایی که هست مثل دوست دیگه ما گفت که یک کسی به خاطر 100 گرم او را میگیره بندی میشه و کسی که تون بس کیلو بس قاچاق میکنن اما متاسفانه اونا در بیرون هستن اونا دوست دارن همراه خود بزرگای افغانستان وکیل صاحبا باشه وزیر صاحبا باشه مافیا باشه هر کدامش باشه بنابراین قانون یکسان تطبیق شه و جلو وزیر بگیرن و بالخصوص جوانای ما عزیزات به مشکلات مواد مخدر دچار نشه دیر من او کلی واسه تاسو پیشنهاد ورو چی نشیتی کو سره کنټرول ولې یوه نه لاره دغه چې زوایم تجارت باید قانوني چې قانوني نه کی هم په دغه ډول بنچ وس روان دي هم دغه سي د حکومت سره زورواکي روان دي د هغه خلک بودجه و دغه سرمایه تر حکومت ډیر پر هغه باندې د هر مواد مخدر د هر رابر څخه په حدود 300 میلیارډ ډالر دوی بالا سرمایه لري چې د افغانستان هغه سرمایه د خپل ټولو مملکت نه نو زوایم چې دغه تجارت قانوني کوي یو د تلوز در ټرن تر په نړیوالي کمپنیانو خرڅ کوي او څو نور چې پاتې کیږي دلته کارخانه جوړې کوي تاسو دوا ځنې جوړ کوي دوا په نړیوالي ډیر مننه کور مدان چرال په موضوع را سره باس وکړه ګرن لیدونکو له تاسو ډیر مننه چې تر دې د موضوع ملتیا کوله تر بیا مو الله ملشه Thank you.